بسم الله الرحمن الرحیم جنرال نالج گریڈ 3 بک د موږ سره چیپټر 8 نن تاسو سره شریکو چیپټر 7 پوری موږ کړه د ایکسرسایز فوډ فوډ ویلې شي خوراک دا جنرال نالج هي ساده نو بیا تاسو ته دنیا کې الله چې دا نظام روان کړي دی نو د دې نظام شاته د یو زریده انرژي یعنی د طاقت الله پیدا کړي د هغه ته ویل شي خوراک یا فود سومره زند سرچې دي ک بټي دي ک زناور دي انسان دي واړ واړ جاندار دي دا ټول خوراک دي نو بدی چیپټر کې مونږ د وایو چې راځي د خوراک څنګه کوي په کم کم طریقې باندې د خپل خوراک حاصلې او دوی په کم کم شکل کې د خوراک استعمالوي سو کوخه خوري سو دانی خوري سو ګیا خوري سيد کنه سو کو غنم خوري په هر حال د غټو ل خبره مونږ غدي چیپټر کې کو ګوري فود فود مین خوراک لایوینګ اورګنزمز نید انرجی فور دیر لایف لایوینګ اورګنزمز جاندار نید انرجی इनको को तोानाई की ज़रूरत होती है फ़ॉर दियर लाइफ अपनी ज़िंदगी के लिए या जानदारों की ज़िंदगी के लिए तो की ज़रूरत होती है यानी सुम्र जानदार चिरी दहाई द जिंदगी तेरे दोपहर द एनर्जी यानी द तोई या द ताकत ज़रूरत है दे गेट एनर्जी फ्राम फूड ये लोग या ये गेट हासिल करते हैं एनर्जी तवानाई फ्राम फूड ये खुराक से एनर्जी तवानाई हासिल करते हैं यू खुराक ना एनर्जी या तवानाई हासिल फॉर इसी वजह से फ़ूड इज़ द बेसिक नीड ऑफ ऑल लिविंग ऑर्गेनिज़म्स इसी वजह से खुराक ये बुनियादी ज़रूरत है तमाम जानदारों की सुमर जानदार चित दुनिया की दी माता हुए دا ټول د پاره بنیادی ای ضرورت چې هغه خوراک دي یع دو سات یو خبره بله خوراک کې د مړولو خاصیت دشتنه د پک الله ای خېده لکه که الله هواره تب خوراک کې خومړي کې بنا بهر حال دا یو ذریعہ دا یو وسیله دا باقی مړولو والا تن د ماتولو والا دا الله ذات دېګ دا پلانټس پریپير دیر فود ان د پرزنس اف سنلایت پاو دې تیاړ کوي ډیر فوډ خپل خوراک ان دی پریزنس اف سنلایت روشني کی موجودګی مې سورج کی روشني کی موجودګی مې پودې خوراک تیاړ کوي یعني د روشني په موجودګی کې بوټي خوراک تیاړې څنګه یوشین بوټې دې دبانې جنور لګي د زمکی نوبره کاږي ټیک د کانا د هوانه کاربن ډایاکسایډ ورته راځي او ګور سلور سیزونه پکار دی د زمکی نوبو د هوانه کاربن ډایاکسایډ ګیس او بوتیشن والے دری او د نورنا رنا نو دې سلور سیزن په وجه باندې به د بوتي غټي کې د میوه پل فروټ ویجیټبل هر څه به مونږ لنی شي لکه مونږ کو سوچو کو نو مونږ غیا خرو غیا مطلب پاڼه خرو ساک خرو خل دې فروټ خرو جړډي خرو ټي پر وغیرہ د مختلف غازر سیزن دا ټول تنه خرو ټیک د کنا سٹيم دینا علاوه هرڅومګه د بوټي استعمال کړه ولو لکه دنیا کې تاسو سوچ کوئ چې چمتخه لري د بوټي ناراضي لکه هغه خامخ لري کنه هغه نو دی غودا غوخ راغلي د بوټي نه څنګه د بوټي اول سروي استعمال کړي دغه بدن ته الله غټ کړي دی بیا هغه غوخه تخوري نو په دنیا کې مېن ذریعہ د خوراک الله پیدا کړي د بوټي ټیک شو रिमेंगगेनिजम डि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ऑन प्लान्टॉर देअर फूड वाइल्ड द रिमेनिंग जबकि बाकी जानदार ऑर्गेनिजम जानदार डिपेंड इहसार करते हैं डायरेक्टली यानी डायरेक्ट इहसार कई और इनडायरेक्टली ऑन प्लान फॉर देअर फूड या इनडायरेक्टली डायरेक्ट ना इनडायरेक्टली इहसार करते हैं पौधों के ऊपर ख़ुराक हासिल करने के लिए मतगोल तो का ना لكن موږ ډایریکټ په بوټو باندې انحصار کوو خورو دا ځې جاندار شته چې هغه بوټې نه خوري هغه سره پر سره وغوخه خوري لکه با سر وغوخه خوري خو یات ساته هغه غوخه چې کوم خوري هغه زناور بوټې خوري نو دا انډایریکټ شو اوس په شوي په خبره لکه بوټه ډایریکټ استعمال ولو انډایریکټ ډایریکټ استعمال, داریک داریک استعمال داریک چه چه دا رجمنګ او تاسو یو خرو او ان ډایریکټ استعمال دا چې یو واچېلې د بوټي او خوري او د واچېلې باندې بیا او مارټه کوکی یا بس مارټه کوکی ځکه هغه غوغه خو خوري او بوټي نه خوري نو, نو دا طبيعي انډایریکټ ویلې صحیح شو অলسو انډرستانډ uh, تاسو اسپي بھی اپکو توجه ہونا چاہیے انډرستانډ ये नीताजान पोह कई कहना द प्रोसेस इन विच प्लांट्स प्रपेयर देयर फूड इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट स्कार फोटोसेंथिस द प्रोसेस वो अमल इन विच जिसकी वजह से प्लांट्स प्रपेयर पौधे खुराक तैयार करते हैं देयर फूड अपनी खुराक इन द प्रेजेंस मौजूदगी में ऑफ सन लाइट रोशनी इस कार्ड फोटोसेंथिस उसको ज्याई तैलीफ कहते हैं वो आमल जिसके ज़रिए पौधे खुराक तैयार करते हैं सूरज की रोशनी की मौजूदगी में उसको हम क्या कहते हैं फ़ोटोसेंथिस जयाही तलीफ हागा चपहागे की बुटे खुराक तैयार दर्द रणाना दे आमल तवेले शी दे त्यारे दो आमल तवेली शि फोटोसेंथिस दमखला सुन के बाद तफसल सर हुआ है बल दे सरा कीपिंग इन व्यव अपनी नज़र में ये बात डाल दे या अपने अंदर ये बात डाल दे कीपिंग इन व्यू द खबर मार्स गौर हो गई ऑल द एनिमल्स प्रेजेंट इन योर इन्वायरमेंट तमाम जानदार जो आपके माहौल में रहते हैं मौजूद हैं ठोल जानदार जिस तरह माहौल की मौजूदी एलेबोरेट वाज करे दे डू ऑल एनिमल्स ईट द सेम टाइप ऑफ फूड که तमाम جاندار ایک طرح کا خوراک کھاتے ہیں سیم ٹائپ ایک طرح کا یو شم خوراکونو دا ټول جناور کې کلا کس څنګه نه نه ولی سو غړ به ورستي غاس خور دته وی غاس خور بیا خور چې وته وی بلې کارني ورس گوشت خور گوشت خور تازه واخل خور والا ام ني ورس هم خور دا هم خوري غخم خوري هر څوري هر ازي ګوري واري ورته नो no, नहीं ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स डू नाट ईट द सेम टाइप ऑफ फूड तमाम जानदार एक तरह का खुराक नहीं कहते टोल जानवर योशन खुराक ने न गई डिफरेंट एनिमल्स ईट डिफरेंट फूड मुख्तलिफ जानवर मुख्तलिफ खुराक खुराकते हैं मुख्तलिफ जानवर मुख्तलिफ़ ख़ुराक सम एनिमल्स Only eat green plants. बाज जानवर सिर्फ सब्स पौधे खाते हैं While other eat meat और बाज़ गोश्त खाते हैं And some animals eat both green plants and meat और बाज़ एनिमल सिर्फ ईट बोत खाते हैं گرین پلانٹس سب صودے اور گوشت یعنی بعض حیوانات سره پر سره خوښ نه پاڼه یا بوټي خوړی یا گیاګانی خوړی بعض حیوانات صرف غوخه خوړی او بعض حیوانات غوھا او دا گیاګانی دوانه خوړی اوس پوښی په دې خبره اون دی بیسس اف فوڈ خوراک کی بنیاد پہ بیسس بنیاد فوڈ ٹائپ खुराक के अकसाम की बुनियाद पे द खुराक द किस्मों पर बुनियाद एनिमल्स आर डिडेड इंटू थ्री ग्रुप्स जानवरों को तीन ग्रुप में तकसीम किया गया है तीन हिस्सों में तकसीम किया गया है टाइप्स ऑफ एनिमल्स ऑन द बेस ऑफ फूड जानवर के अकसाम और खुराक की बुनियाद पे पर जानवरों खस्मुना खुराक पर बुनियाद बाँधी हर्बीवर्स कार herbivores gas khour sirf gaya chi khuri carnivores gosht khour sirf taza wakh chi khuri hama khour amniwors tawelish taksho ko har herbivores kopte food da sukri so grass gaya gas plants pode and their fruits aur uske pal da herbivores example like goat ha huh? bakri cow aur oh, gae rabbit khargosh دا ټوله مثال د چیلې ګړه میخه او خداتولي کارنیورس میټ اف ادر انیملز دوسرے جانورو کا گوشت کھاتے ہیں سیدہ د نورو جانورو غوخوري میټ گوشت لکه لائن شو شیر چیتا ها وولف بليا ټیک شو کنه دوی سره تازه واخوري امنیورس هم همهور لکه میټ او خامخري پلانټس بوتيمخري اند د فروټس دا, دا ریت، ریت وی مې ومه پرې لکه آستریچ دا غو خامخري ها غیاو مخري فروټ پلم مخري رېډ ها رېستاوي چوها دا غیاو مخري غو خامخري پلم مخري کرو کووا انسانان دې کې راځي خا یاد ساتي مېنم پکې رازي منکيم پکې رازي دې کې ټیک شو کروکاو دا غخم خوري پروتم خوري غيا ما د ژوند هم خسن اس خوري بارحال ټینک ويچ گروپ دو يو بيلونګ ان ذا بیسس اف فود اور سوچے اپ کس گروپ سے تعلق رکھتے ہیں خوراک کی بنیاد پہ منگا دا امنیور سره تعلق ساتو ښه امنیورس ولي منگا هر څخرو غيا خرو بوټي خرو وغخ خرو هر څخرو ټیک شو

lion ya yeah, cheetah da carnivores de carnivores da cheetah de line a uh, grasshopper de de herbivores de da sita grasshri tiksho aw uh, rat de de monsarade omnivores da har sohri hama khorde har bala khri aw uh, da polar bear de da carnivores de carnivores د ټیک شو د هربیوورز غیاخوري هربیوورز او لائن د کارنیورز داسر وخه خوري ټیک شو او شمشهته ده د مون سره امنیورز ده ټیک شو د باندې اوره سي دي ها مون سره د بیسک فود ګروپس بنیادی خوراک کې ګروپس هسه تقسیم کړی دي فود از دی بیسک نیڈ اف اور لیونگ ارگنیزمز خوراک بنیادی ضرورت ہے تمام جانداروں کی د ټولو جاندارو بنیادی ضرورت بیسک نیڈ د خوراک دی فود از ڈائیوائیڈڈ انٹو دی فالوئنگ گروپس خوراک نیچے دیے گئے حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے لاندي گروپونو کی تقسیم کړي دي پہلنې فریٹس اینڈ ویجیٹیبلز پل اور سبزیہ لکه خوراک کته ک کنه پل بوینیا یا سبزیہ وینیا یا دانی وینې د شمخ کیزو फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आर इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ आवर डाइट पल और सब्जियाँ हमारी गज़ा की अहम चीज़ें हैं ये हमारी का अहम हिस्सा है इम्पोटेंट पार्ट अहम हिस्सा जमंग जमंगदा अहम हिस्से यो फ्रूट्स थी, पल और यो वजिटेबल थी सब्ज़ियाँ वाइटामस वाइटामिन एंड मिनरल्स आर अपटेन फ्राम दम vitamins de tamunga vitamin y like vitamin a vitamin b vitamin c vitamin d vitamin e vitamin b12 or vitamin that all de vitamins we kha urdu ke to vitamin we english ke to vitamins we and minerals like calcium phosphorus iron like zamunga du ke calcium phosphorus te on po we na ke hum shtare लकदाशी जुलम जमंगद ख़ुराक ददी के मौजूद भी जमंगद बदन दपारा दी जरूरत हुई एंड मिनरल्स आर ऑप्टेंड फ्राम दैम वटाम और मिनरल्स ये चीज़ें इनसे हासिल होती है ऑप्टेंड हासिल होती हैं विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फार आवर बॉडी जो हमारी जिसम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ठीक है जमंग जिसम दा इंतहाई ज़रूरी दी फ्रूट्स इंक्लूड एप्पल पलों में शामिल है इंक्लूड शामिल एप्पल्स सेब बनानाज केला मैंगोज आम एंड गवाज़ और अमरूद एट्सेट्रा वाइल वेजिटेबल्स इंक्लूड कैरट्स जबकि वायल जबकि वेजिटेबल सब्जियों में शामिल है इंक्लूड शामिल पर के शामिल दी कैरट्स गाजर पोटैटोस, आलू पम्पकिन, कद्दू पीज मटर कालीफ्ला फूल गोभी एंड टर्निप्स और शलजम या शलगम ताज़ सब्जियानों के राजी सर फ्रूट्स और वजिटेबल्सुदा अदा गज़ा मेन जरिए दी ग्रेन दाने दाल जुदा मुख्तलि ग्रेन आर इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ आवर डेली डाइट दाने हमारे रोज़मर हमारी रोज़मर ज़िंदगी का अहम हिस्सा है इम्पोर्टेंट पार्ट अहम हिस्सा डेली डाइट रोज़मर इट इज़ बिगेस्ट एंड इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी ये सबसे बड़ा और अहम जरिया है तोानाई का गट और अहम जरिए इनर्जी ताकत ग्रेन इंक्लूड व्हीट गंदम राइस چاول غندم غنم او چاول میز جوار ان پالسز اور دالې دالې سمره دالو نه جریبه هو دال توتي دال غړ دال چاڼه دال اغه دال دغه دال دټول منسر دانو کې راځي نو دا زموږ سره اهم غذا حصہ ده بل دیم سرام اور ډيري پراډاکټس ډيري یاځتي ډيري پراډاکټس اځا दूध से बनने वाली चीज़ें दपई ने जमशी सी ने जुड़ी गई द डेरी प्रोडक्ट्स रेखा मिल्क इज़ अ कम्प्लीट डाइट दूध एक मुकम्मल गजा है मुकम्मल गपई इट इज़ नेसेसरी फॉर स्ट्रॉग टीथ एंड ये जरूरी होता ये दूध जो है यह जरूरी है फॉर स्ट्रॉग मज़बूत दांतों और हड्डियों के लिए किस चीज़ की जरूरत होती है दूध की यानी پوېږسو کې ستمالي د هغه غاخونه او ورسره هډوکی په مضبوط ویلي غاخ او هډوکی دا جوړ د کیلشیم او فاسفورس نی او پوپیو پا کې کی کیلشیم مقدار ډېر وی ټیک شو فار د ګروينګ بیبیز ملک از دی موست امپورټنت ډایټ ګروينګ بیبیز چټے بچو جو بچ, جو بچې چټے ہوتے ہیں اور بڑے ہوتے جا رہے ہوتے ہیں ملک از دی موست امپورټنت ډایټ ان کے لیے او دوتی اهم غذا ہوتی ہے یعنی کومشمانان چواڑی او هغه د پي مشماني دغه پر د پي انتهايي ضرورت وي ولي دغه په بدن کې هورمون دي چې هغه هورمون یا انزائم سوری انزائم دي چې هغه انزائم په جوابي د مشوم په آسان باندې هضمولي شي او د بدن ته ټول طاقت تم لوي دي ملک از اوبټين فرام کاو دود هم حاصل کرتے ہیں اوبټين حاصل کرنا کاو गाय से बफेलो बहन से मेखयादी गोट बकरी से एटसेट्रा एटसेट्रा एट एट देने लाओ नूर न मंगा से मिल्क इज़ यूज फॉर प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट योगर्ट हुई दही तखा योगर्ट दही मस्तो तो हुई बटर मक्खन कुछ होता हुई घी घी होता सुपे जानी गोड़ो तो हुई चीज़ पनीर پنیر دی وی نو دا ټول چیزونه موږ د سناشي لو د پینه حاصلو شوملام ته حاصلو وړیم ته حاصلو کوچم ته حاصلو پنیرم ته حاصلو ماستم ته حاصلو د هر سمنګ د وسنا خلو د پینا خلو تک شو بل میټ گوشت میټ از ان امپورټنت سورس اف انرجی گوشت یی اک اهم ذریعہ ہے انرجی کا توانایي کا اهم ذریعہ ده توانایي اٹ از اوبٹین فرام انیملز ये हम हासिल करते हैं जानवरों से बर्ड्स परिंदों से एंड फिशेस और मछलियों से मीट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर ग्रोथ और गोश्त हमारी जो बढ़ोतरी है ग्रोथ के लिए बढ़ोतरी घटे गटे दोपारा इंतहा ज़रूर दे उस वह दिन वाहम फड़ल पका दी शनास पई में इस्तेमाल पकार दी दाल में इस्तेमाल पकार दी फ्रूट्स और वजिटेबल्स में इस्तेमाल पकार दी ड्राई फ्रूट्स और खुश में वजात بادام پيستا ابو بخارا دا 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 پلي چڼا دا ټول خشڪ مي وجاد دي دکنه کاجو وغيره وغيره د میتډ اف پرزرويشن اف فروټس از ان یوز اف سنچریز میتډ اف پرزرويشن طریقې پرزرويشن کې بچانې کې اف فروټس پھلو کې از ان یوز فار سنچریز سالو سه او هم مختلف میوجات و پرزرف کرتے ہیں محفوظ کرتے ہیں خوش کرتے ہیں لکه کته و چېر زو مختلف خوراکونو کوم نو ډاکثر و چې ویلکه شاریو ګورا یا انجر ګورا انزر اغم اوچي ون سبا خوش میوجات کی خرسي کی بلا ډیر سيزون دي زبردست سيادو دراي فروټس ار اويليبل ثرو اؤټ دی اير खुश मेवजात साल भर मुहैया होते हैं मौजूद होते हैं यानी कालो सरदा मौजूद भी वायल फ्रेश फ्रूट्स आर अवेलेबल ओनली इन पार्टिकुलर सीज़न जबकि ताज़ा पल ये मुहैया होते हैं मौजूद होते हैं ओनली इन पार्टिकुलर सीज़न एक ख़ास सीज़न में लगे मेवच है ताज़ा रिश नागापोम सीज़न की मौजूद भी بیا انګور منګو چوغور ماميستي جوړو شاړي دا انزر دي یا خربوزه و چوغ مختلف سيزون ادبي کال سر موجودي دکانو کې ملوي کولی هغه منګو چکړي وي ٹھیک ده درای فروټس انکلود نټس سمرا نټس چې دي یعنی پلېش او بادام شو دټول نټس کې راځي خان نټس دھنې আলমانډز بادام پینټس پینټس پلې عادي ان پيستاشيو اور پيستایدي ٹھیک شو دا ټول مونږ سره سکیرای جی ڈرائی فروٹس کیرا جی بہرحال دغه د خوراکونو اجزا او یعنی مونږ راتنیه کې دا خوراکونه الله پیدا کړی دي او دا زمونږ د استعمال لپاره دي د خوراک په کار دي چې زمونږ بدن بیلنسډ ډایټ نیکسټ ټاپک ته بیلنسډ ډایټ ان شاء الله بل ویډیو کې بدلی باقي حصہ تاسو وران وکاو امید سه تاسو به مکمل پوه شې وم سروسي خادم بادوري عليوسي الله حافظ